نوبخون ملك خمر دي ها شسر ولادي وبخي زاي باقي مساخون نوبخون ملك مرشبه شو كوت كي ولادي وبخي شسره تيموري خلق نجوني بي الكشن كي لك دير وغا نشي كنا انترست بك ناخي دي خو بي اي جي لك دو كور منو شو دو كور منو دا گيلا بيدي راكي او زبو تاهم جي پورو سلي خوني والا بي الجوني كي آغا كي كم پرستي كي يو الكشن كي يسا آخي دي او بتر تر میا کوټی ګران چې ګنده دوه پهار خبره کې پوهه ده زکه سکور نه کیږي چې ګوري لارې خرابه بمبې خرابې بجلی خرابه جوړي بیٹل نه زیات خو لکه دا سي پلای کورونو کې سان اخلي دا په تو کې غاړ مرز الله تعالی ته نکي دوی ته سلام وجو کی ولا تعالی دې موږ کومون دا موږ مرتا خیر به شي کوم دې ته خدا لږه خلک ته په خیال رول او ټی کاش دلته کې وو دلته کې ډیر کسان تقریبا رول لوټونه و چې دا به صلاته پاتې وي چې پاک کې و چې ولو خو لکه زیاتر رولو کو غلګه هغه یو کو ونه کو ژوند نه پوجو ورشتا کنه چې تر پینځو بجو پر دغه څوک د سی پوتره پوتې روبوشي او بوشي چې ته طبیعت باندې دي کې زور خبره نشته ده امن امان ده خبره بر ان شاء الله الله تعالی بو خیر کی چې پاک کې خدای تعالی په صلاح ان شاء الله کړی وی ګیس ودل تک مو هغه لګا ده سره ما ده عمر رحمان لګا ده ډیر روز نه خپل کوشش کوي نو کالا غشتل الله لګنو روبشي ګیس شکوټ کې کوټه کې رونو وخت کې تاسو سپورټ یبوش کله لښ کمزور ده پاره نه په پیسو کمزور ده او که پاره کمزور ده څه چل پکې شته ده خو لګه ګیس مشکل ده چې تروشي او او برحمان روسته لای په خپل خیر هغه روسته لای ولما دا هغه هغه روسته لای چې په دې تور کمر پاس کالج جوړا لا نو بس هغه چې کوم خیالات ده او چت خیالات دي او چت خیالات دي یالا دی وکي چې تاغه زی شي او بس ابي نه مګه ټول مو سفر ته وخت سلام او بوکی سلام هغه ده په موبایل کې دا هغه ګوري دا شناختی کارت خلکو لکه ویر کې نو ده ورته وټه هغه ګوري خو خدمت ته نو خدمت کې نو خدای خدمت خدای خدمتګار شه په دې راواله نو مو یو نو سو په خوړ کې مو یو ګورنمنت ګرلز های سکول پولینګ سټیشن سره مشران هم دي کشران هم ویلو دي More. محمد علی شاہ سلامونه راوستو اختر نواز سلام ټولو ته او نور اختر سلامونه راوستو وعلیکم السلام نور علی وګتی سوی نا علی خان ورادی خپل ملګرو ته پدې سردوس او مشتلی څه کوزو دی او چونه او چولو بس کوم باندې ویلې مړه دا خبرې مخامخ ما کا وکنه چاته دی او چاته او کړه بیا غزون ته گیلا جوړي پرتګال ملګرو ته دی ټول ته ویټلی ولا دا او پر چوپ کیرال او ټول ته سلام پجام و علیکم سلام جمشید علی دی ها تا رنگ رولو بالکل آغا پجبند بھی چار دے کی پشتونو چکو بھی کسی بھی سی 504 ہاں پشتونو دو میں کمیلا پتہ چھا ہاں نو دو کھپے پے چھا گوڑے رو دو پدی کے خالق دو پک اینڈ ڈراپ کئی دی پولنگ سٹیشن تا کلی نیرا کوس کی لون دے خوار تا او کوم نه نو دو سرویس کی لگے ہے او بس موج بوس ہو دی اگر کی مو کوریجو کو اس بفوسو فی جو دی خیر اثر اپڈیٹ بدیر کو دی الیکشن حوالے سرا یوسف علی شاہ کا آسٹریلیا نے ٹولو تا ڈیر سلام علیکم سلام علی زمان ٹولو تا سلامونا او ہاں علی زمان ای جی ٹولو تا سلامونا ووٹ شپ خواش شی اوچو چاپو گل تا ووٹ ویر نہ کے ہاں وکیل صاحب نور اختر سلام اختر عمر ماما ہاں یوسف علی شاہ منیر سرحدی ہاں علاقہ نور اختر کا کال پہ کی دغه رولو ہاں عمر ډیر دغه زبد نوسته ګوری دی او کال رولو وټا چی دی ہاں
راوب دانا بگه سو خبره ولی راشا کوپیتا راشا آقا راوب کوپیتا آقا ملک سید کی خپل خیالات اظهار دا ملک عبد الرؤوف تٹار خیل رکوشو او دین او تپوسو کې د الیکشن په باره کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امترم نټول تا او امینی مینا ډاک فلوس نه ډاک سلامونه خو کی د اوټونه روان دي خو اغم رزور نشته چې موږ دې په کورو او ټول موږ دې سلو روان دي دلتم سلو دي حالتم سلو دي ک لپ امره سو ګورینو مېربونی دیو چې له خپل خپلون ته وی چې راته سوتون ته وځي وځي دا دی صحیح خبره وځي بالکل وټون ته وځي دوه وټونه هم ډیر سلو روان دي وټ کاست ټو کې خپل او ډیر کاست روان دي لکه دو اسی موږ دوه می دوران دی بچ صدو الیکشن دا غلط شي نو لازمي خبرې موږ نه بده سیل سی او بس موټر نه ټول ته سلام سلام او دنا بګه دا تاسو کې نه تاسو ویلې دا سیټ مېس کو تاسو صحیح هغه او خیالات موش په دی وځنه دغه سره ونه درو چې دلته الریډي دوا درېلو هلکه موش اډوکیټ توري کو درواله او چې موش ویل چې دغه تنون درې کیږي نو موش اډوکیټ او چې نه راته پکې کنه او ته بس هغه چې نه راته سپوې موش سینر ده بس راته سپو ته کنه ستمه راختار ده سلامونه راوځو ته څنګه ته وی لوړ وینې تا غابل شو لګا نه نو تا وی نه نه کزه وی لوړ نو کزه موش ټرست کوله کزه وی لوړ نو مبم د ښکالاتو زکه چې درې تنون شون به نه کیدو نن مې کوم څه انګړی جوړ دی موږ دې غمه د پیسلاو کې رنګړی نه موږ کوشش وکړو چې دې دې وړو کې تان کینو خو بس په اخیری ټیم کې تقریبا چې پیسلې ټیم شونه به موږ دې و ملګری به کوجه بس موږ نه کو ټونه کو دا ډېر خال گو چې کنه رو په لې آغا شو نه کنه دا شو مخ کې شاغه خسته نو بس موږ دې غمه ونه کو السلام علیکم او خدا بازا وعلیکم السلام دغه مخامخ سکول له ګورنمنت ګل های سکول کوټی ګلان نوشهره پدې کې چې کوم له بازي وټونه دلته کې لکه غشوی دي دلته کې خلک کاست کوي لګي او تری په کې ورو تری چاته دی وټ ور کوراشه و دې چو غنا راشه وټ شته نشته څنګه نشته نشته نه مړه ویر کا شناختی کارت ویر کا چې چکی آلتا ویر کا آلتا ویر کا ورزش بدیوشی کنا خیر ورزش کو کو گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کوٹلی کلان شیرا پوسٹ گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول پوڑو قبرون کی ملا گیا دی اوٹو نے شروع دی لگا پولنگ اسٹیشن یو آد ہے یو دود ہے پدے خواڑ کے بس مو یاد خیر از راتوس کا وہ ٹائم ٹو ٹائم چکم دے اپڈیٹ دیر کو اپڈیٹ بہ دیر گئی خان ودا پہ کیا ہوا ہے ہویا ہویا ہاں گیس زبدام جی گیس کو پبیو نو مرحمان روستل دے ہاں سر دے عمل شاہ پٹی سر پی پی لور دے کچھ مشیرون یا بار ملک والا بو سفر لج مدد کی یا پیسو یا سپارش دا پوس کلی پوری ہو گئی نور خو رحمت در تیز او بره واسه لی دی او گیسی رو واسه لی کولی جونه جوڑ کری کولی جونه منظوری کری دا خو سو سمزه کنی بیر گئی نو سایه که خو یقی کسور نده لکه گیس دی که دی بس این پیپ دی خلک دی که بند دی سر نه آتا لادر رخصن دا پوس کی جوانه دا بعد دمرا کار لی نو آخو دا لکان ور بسی خنده و جوڑه کی جدادی خو پڑک و گیس دی نه عرص برا بار دی آتا که تتای شوی دا لکه آقای کری دا خود دمرا چه بار من کولا مداتو کی چلو جونه که سفارش چه تاو کی سیب تا لکه مخ کی آقا و تاریک سیب و خطک سیب و اوز پاس این بلچوک چرمین دی که آقا تیر جو درخواست برخواست اے بیسے پزریانو شو ان شاء اللہ کہ پوسو جی جی سر او نور خپل هغه بوډي عمر خپل لګی دی شاله بوډي اسی جی نشتا لی دمنه اسی جی نشتا راز خبر راز خبر اوچا اوچا بس اما پس رو کو زی جی سومړه بازا موږ د نو اوس دی خیر از رخی جو دی خوړ نه جی کوم دی اپډیټ مدیر کو وټونه پولنگ اسٹیشن کے لگا کاسٹ کی جی لگیا دی شزو اور ساڑے ہو لگا مکس اپ کی
او پوس هغه د ګورنمنت ګرلز سوري ګورنمنت پرایمری سکول پوس وړو قبرونو کې چې د هلته لګیا دي او په دې خواړ کې لګیا دي موږ به تاسو ته ټایم ټو ټایم اپډیټ درکوو او د خیر سره بل نوي کلیپ سره بیا بیا دې ته راغې پورې الله پامان.